السلام علیکم ګرانو مینوالو امید لرم چې روغ جوړ به وي او د ژوند په مزو کې به عزتمندو نوې ویډیو کې درته هر کله وایم عزتمندو ډېر افسوسناکه دردناکه واقعیا مخې ته راغلې پیښور حیات آباد سره تعلق لرونکی یو وړوکی ماشوم د شپږو کالو چا ډېر په بېدردۍ سره قتل کړ دا یې ولې قتل کو او د مور او د پلار د قاتلانو باره کې څه وایي ملګرو مکمل معلومات در سره شریکوم زموږ سره اوسئ چې د مکمل معلومات نه خبر شئ ویډیو کتونه مخکې که تاسو زموږ په د روشنې کلیک چینل کې نوي وئ نو زموږ چینل در سره ضرور سبسکرایب چې زموږ کومه نوې ویډیو راځي چې هغه تاسو ته زر تر زره دررسي او د دې سره د ټالۍ نشانه مو ووایئ چې تاسو د تازه معلومات نه زر تر زره خبرېږئ ملګرو ډېر افسوسناکه دردناکه واقعه مخې ته راغلې دی د حیات آباد پیښور سره تعلق لرونکی یو د شپږو کالو ماشوم چې نن د اختر په ورځ چا ډېر په بېدردۍ سره قتل کړو مور او پلار یې دا خبره کوله چې دا چې کله د اختر لمونځ نه پلار نو دا بار ووتل چې د هغې په وجه باندې بیا لږ ټیم بعد موږ ته دا اطلاع راغله چې ستاسو بچی د چا ډېر په بېدردۍ سره قتل کړو حالانکې زموږ د چا سره هېڅ قسمه څه دښمني نه وه نو دا ولې دومره زموږ سره وشو چې زموږ د ګل په شانتې چا د اختر په ورځ باندې ډېر په بېدردۍ سره قتل کړو نو آیا زموږ د حکومت نه او د پولیس نه دا درخواست دی چې زموږ دښمنان دې زر تر زره ګرفتار کړلی شي او دوی ته دې پانسي ورکړلی شي ځکه چې زموږ باندې د اختر ورځ ټوله ګډه وایه شوه ځکه چې د ګل په شان ماشوم چې زموږ نه لاړو نو زموږ د زړه ټوکړه وه یقینا ملګرو دا ډیره د افسوس خبره ده چې د اختر په ورځ باندې د خوشحالۍ ورځ دی هغه ټوله د داسې په غم باندې بدله شي چې د ګل په شانتې ماشوم ورنه لاړ شي نو د مور او پلار او خاندان ته دا ډیره د افسوس او خفګان مقام ملګرو امید لرم چې تاسو به زموږ معلوماتي ویډیو ضرور خوښه شوي نور معلوماتي ویډیوګانو لپاره چینل ضرور سبسکرایب کړئ ډیره مننه شکریه